كلهم قدروا كنن ما خانم قال داكينا من خندان تشوي ماما نقول لك انا تاسو يا اجي سي بوت دير وقت ولا لي خبا نشي ناس تاسو بدي خبر بان رجعنا من بو نشي تيك تاك لك هذا تيك تاك بارتا دي وي كان سي بارتا وي دادي دي سينجا دي لوشين مبارك لك ما كي مرو وين سي دي تو نيسا كان جي دادي دي سينجا دي لوشين مبارك وي كان لك 3 غنت سار سينجي بندي يو غنت يو غنت بند السلام عليكم ماما سنگال والے طبيعته پیٹرول گرانڈ شیوی دی ڈیزل گرانڈ شیوی دی کنا اس پکرا تا ٹک ٹاک ہم بندی اس کو بگے کم نے جگہ لبا جڑا جوڑا شو دغه بگے جدا جوڑا شو سنگ نقصان مو نشی ڈیر نقصان کی ہول نکی کور عمران خان دا لبا دی پکرا تا جدا جوڑا کڑا جدا شی بگے گل بند تکلیف مکتا میرا شو او تکلیف ملاوی کی سن دے پم پم کے ولا لے ول کو دا وکے انتظار کی بگرا تا بندی کور لگا تے پیٹرول دی گرانڈ کے اس نے مار اس کی ٹک ٹاک ولی بند اس بگے ادمی مانڈے شین نہ یو دمگل ملک پیداوار دی وغه بندی وغه بندی کی دو غورا حکومت ٹک ٹاک بندی خبر یہ ٹک ٹاک بندل خو بالکل نہ دی پکار دا خ کار نہ دے او غٹا خسارہ دے مل تفارا پٹرول خو خ دے ڈیزل خو دے اس ٹک ٹاک بندی لگا سکی گی خ کار نہ دے حالات و سر خراب حالات و سر خراب وعلیکم السلام تا دے پدے عمران خان اس ٹک ٹاک بندی نور چیزوں نے خو بند کرو اس ٹک ٹاک پر آواز استا خجی نو سو من دای خو راغلی خو ان شاء الله اوس په واپس کیږي دغه ملک حالات خو دغه خو تیل او تاسو لګه سنجي لګه دورات کې چلی جاړو واپس نشواره پیټرول لام تقریبا لشل په اوسم ګران را او د صدغه نشته اوس په ګران ټیک ټاک هم باندې اوس ټیک ټاک اوس په ګران ټاک هم باندې پیټرول را باندې چې ګران کړي ډیزل را باندې چې ګران کړي اوس ټیک ټاک باندې اوس تمل لګه بیړه ګرځي ان مسلله خیر وکړي بسم الله الرحمن الرحیم پروگرام عوام اواز سره زې مر واپس کدن کو موجود یم د ثوابه په مین اډه کې او نن رواني چې پاکستان کې یو ډیر غټ شی روان دی ټیک ټاک چورته وي ټیک ټاک څه شی دی او د ثوابه په دې اډه کې خلکو نه تاسو کو چې ټیک ټاک بند شي نو په پاکستان کې با سره شي خساره به شي یا به پیدا شي راځي مونږ سره او دلته کې د خلکو نه تاسو نه کو ماما ماما اوس خو پټرولر سره ګران شو د عمران خان ټیک ټاک بندې سبق وي را اللہ دے خیر کنے بس دا اللہ پاس را دے نو اللہ پاس را دے حالات سنگ روان دی سوائے حالات خو دیر خراب روان دی مہنگائی دا بیروزگاری دا او دا چا صدقہ نشتے التا پوس نشتے او رشوت لگ دا شے کم شوے دے دا خبر صحیح دا او دی ظالم زوے ٹک ٹاک بندے منگا اصل کی اسا کا علوم گران شو چنیم گران شو دے پکرا دے ٹک ٹاک بندے دا ملکو بیڑا گھر کی کی نا اللہ دے خیر کنے نہ اللہ پاسرا مان یار سپراتی ہے نا او جی سو اج منگئی بور سر سی واشی کنا کما بشی یار زو اللہ زما پتا مان نور سی واشی نور بسی واشی ندی بندل بکار دے بدی چنے تو گورا وڑو تو گورا وایا دا ڈالر کم جاتا ال کو خط دا 110 نا 140 تو خط او دا شنی ول نور بم کھیجی 180 تو بدا ال کا رسی او اس بغیر ٹک ٹاک بندی او جی سب ہوتا ہے تا ته چاوی د خدای مسلمان اجر ټیک ټاک سنجیدا دا لیک بارته وی ما کې دای چوکې ته رامه کې ته دا ټیک ټاک څه شه دی روري وې وتا ټیک ټاک څه شه دی وې وتا وعلیکم سلام ایجوکیشن نس وره دی جی میٹرک میٹرک او چې عمران خان رامه کې ته شکم لري ته شرمېګا ما کنه مړ اوس ګور دا خو مونږ ګور په بارډر باندې جنگونه کو ماشاءالله قزوان ټیک ټاک باندې حکومت سویل غواړي خکې بد کې نقصان پیٹرول ٹک ٹاک ولی بند ہے اس بگے ادمی مانڈے شی نہ یو دمگل ملک پیداوار دی وگا بندی اگا بندی کی تو تو ہے نا تو سے کہ خدا دے میں گورا کل سر بولی تیرا تو ہے چھ پیٹرول گران کلو ڈیزل گران شو چینی گران شو اول گران شو نو اس کو لگا یو شی جرزان اندا خو فکار وجی پر خود ہو کنا نو بس سین جرزان نو کلا سین جے بس کنا نور پکے ہاں ٹک ٹاک لوڈ شری اس تے نہ پی جانے ٹک ٹاک دے بغیر والا ور سر تے نہ پی جانے کرا بابا پی جانے کرا بس شو نا نو تے لوڈ شری بابا
مخالفت کو زګه جدا سینجی چې کومه دا سینجی چې کومه دا کاندار غریب سړي ضرورت ده زګه ټیک ټاک یا ټیک ټاک چې کوم دا غریب سړي ضرورت ده او دې هو لکه نو خندا وعده کړی و چې یاره لکه اول به دا غریب سړي کار کیږي بیا به مالدار کیږي بیا به مالدار بیا به مالدار کیږي نو دا کدا خو دې دا غریبانو نخ پی وای لکه دا چې غریب ګوټا را ورته دا ټیک ټاک باندې دا هم لکه دلته کې موږ دا خبرونه دا سرور سرور ټیم کې دا 3 ګنټه سینجه ته په مرګ وړاندې وکړه سره چې سار د کور مزوري لاره او زه 3 ګنټې پم کې تیری کی پم کې تیری نو دیو بچو ما خام کوړ ته سو دیو سوړي د دې را کسر سره مخالفت کوم دا ټیک ټاک دینه باندې دا دینه باندې خو له کوم ټیک ټاک سره باندې ته یو کسو کدر هو کدر کو کنن نه خانم غا دا کېړه مې خندا نه چی ماما نو لګرا تاسو وای چې څه مو ته ډیر وخت ولې خپه نشي نه تاسو په دې خبره باندې ورجان موږ پوه نه شو د ټیک ټاک لکه دا ټیک ټاک برته دی وای کنه سه برته دا دې سنجه د لوټشینګ بارا کې لګا ما کې مرونس دې ته ونی سره جی دا دې سنجه د لوټشینګ بارا کې وای کنه کدرې ګنټه سار سنجي باندې یو ګنټه باندې نه درونه زونه چې کوم سار زونه یار شپګونه چې کوم نه تر وو پورې چې کوم نه دا دا سار زونه را کو پورې ورونه را پاره چې کوم نه استعمال کې چې 24 ګنټه دي ځای کې لکه تاسو سنجي چې موږ ها لکه لګیا یو په دغه دغه باندې انو پکار خدار چې په 24 ګنټه کې دا 2 ګنټه دي کورونه را پاره وقف کینو دا صحیح ده کنه 2 ګنټه نه لګره شپږ ګنټه دا 2 ګنټه دا یا سر بنزونا سحر دا او دا دغه سه ماخام سر بنزونا تو پور دا ماخام ماخام بنزونا تو پور دا چې پر کې ټول چې زما د کمرې د شاته راشي ټول چې راشي ټول شي ټول شاته شي انو پکار دا چې دا موږ ته ارزانه اصل کې پېټرول په دغه دی ارزان نو څه خبره کوي نه استاد غلی شي کنه تر دې یو بلوان سره خبره کوي اسی تر مخه ده څنګه نه ما مزو ستا تعلق د کوم ځای نه دی پنځپیره څنګه له والي را مخه ته شرور را مخه ټیک ټاک باندې د ظالم حکمران په موږ باندې مسلک دی اوس ټیک ټاک باندې کنه ما مانو راشه نه مې کواله ته سره خبرې وکړه ٹک ٹاک دا اوس په تا تمه دې دا سبا را کې دا وی دې چې جه بار کې تیر بار کې نو مو خو ما ویل دي سر دې غټ ما ویل دي ما ویل دي په نو خبره ما کله کړه دا ور زنده خبره کله کړه ما ما جو را ټیک ټاک یو اپلیکیشن اپ دې کې دا لکان دا جنکه ویډیو غانې جوړې عمران خان باندې مون غړې بازار ته راځي مونږ چې چاته علم شته چاته نشته نو ډیرو خلکو ته دې بار کې علم نشته په دغه معنی مونږه پروګرام کاو کنه سلام دې جی حضرت محمد حضرت الله په دې حکومت کې غوته غاړې چلې نو څنګه پېټرول میټرول سره ګران شي ودی کنه او ګران شي ودی اوس په دا په دې نه ټیک ټاک باندې څومره نقصان به شي څه ویل غواړي بندول په کار دی نه بندول په کار نوره خساره به شي ملته نو څه به ون کې هغه غریب ته ملک داسې پاوله شوی دی چې هغه به څه بند کړي ښه بند نه بندول په کار نو موږ وایو چې انشاءالله الله دې خیر وکړي چې کم را روان ټیم دې زموږ د بچو چې خدای پاک هغه له دا ملک صحیح کړي په موږ خور څنګه تیریږي خو چې هغه شان ته کار وکړي کم چې د وادي کړي وادي کړي دا ټیک ټاک نه دی بندول په کار نو پېټرول او دغه خدا خو زموږ ضرورت دی اوس او چې کوم ضرورت دی نو هغه خو مونږ یا چو کنه تر مونږ کتون کو ځوانان ولالي دې سره هم خبرې کوو السلام علیکم ځوانا وعلیکم السلام کیمرې ته ګوره سدي نوم دی منیب خان پوه چې حکومت ټیک ټاک باندې او سمره خساره به ملته راځي
یار دا خو چې حکومت بند کړي نو موږ بخورو سو کرکن دی بخورو ټک ټاک چې بند کړي نو لې لوګان بخوري کنه با دینګړ بخوري مړه لوګان با تینګړ بسو خوري خنه کې لګه چې او کله خنه کې بالکل خنه کې دا کې موږ سره بلون ځان لړ رامه خته شه مشره رامه خته شه السلام علیکم وعلیکم سری نوم دی زما ګوهر نوم دی ګوره حکومت ټک ټاک باندې خبر یې ټاک بندول خو بالکل نه دی پکار دا خه کار نه دی او غټه خساره ده مل تفاره پټرول خو خته دی ډیزل خو خته دی اوس ټک ټاک باندې لږه وسکیږي خه کار نه دی نه څنګه خراب زبردار ختمیږي او ډیر کارونه لاسري چا سره خرابيږي کنه ټک شو جی ټک شو السلام علیکم وعلیکم سری نوم دی زوانا عامر عامر حکومت ټک ټاک باندې سویل غواړي بس یاره دا خو بالکل غلط کار او خه کار نه دی یاره دا ټک ټاک چې بند کینو سو پاکستان ته بسونو پسانو چې زه کوم خنه کې چې بند دا خه کار نه دی زوانانو ته دغه روزګار ارسه دغه په ختمیږي او بی بالکل لگا نه خکار نه خکار نه دی پټرول ګران شو ډیزل ګران شو ستر من ټیک ټاک هم باندې نخري بس بس یاره سالو ګان منو ګان د لکان وی خروب وی دې لګان مخرو ګان تاسو دوه رامه خد شم مامي دا اوس دواړه لکه ټیک ټاک هی باندې کینو قدر منو کتن کو ډیر غټ نقصان کیږي دی وی شیرا دا ټیک ټاک بن شي دا ټیک ټاک جی بشه ډیر خلک نه پیژنې چې دا څه شی دی مونږ به هم تاسو به وای کمنټ کې دا څه شی دی مونږ لکه دا بندول نه دی پکار تاسو بالکل نه دی پکار کلرمنو کدونکو د مزاق او د طنز نه خون پروګرام تاسو وګته چې ډیرو خلکو په کې وي چې ټیک ټاک څه ته وي په یو نوی پروګرام پوری د کیمرامین اسکی خان سره خپل هوست اور باپاسم له اجازه راکې په دیناری سره پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد چې چرته خادسه آباد سي د الله پامان.